سلامونه ستړي مشه د ریفلیکشن افغانستان خبري سټډیو د په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکی اورو. کابلوف وايي روسیا به ډیر ژر د افغانستان اسلامي امارات نوم د ممنوع سازمانونو له نوملړ څخه وباسي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف ویلي روسیا به ډیر ژر د افغانستان د سرپرست حکومت نوم د ممنوع سازمانونو له نوملړ څخه وباسي. پاکستان کې مظاهرې د اسلام آباد د امنیت لپاره پوځیان استول شوي. د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د تحریک انصاف ګوند له پراخو لاریونونو وروسته حکومت له پوځ غوښتنه کړې چې په اسلام آباد کې امنیت ټینګ کړي. د هند بهرنیو چارو وزیر پاکستان ته ځي. د دې هیواد د بهرنیو چارو وزیر جی شنکر روانه میاشت د شانګهای سازمان په غونډه کې د ګډون لپاره پاکستان ته سفر کوي. د ایران ملاتړي به په شا تګ ونه کړي. د ایران مذهبي مشر آیت الله علي وایي چې ایران او په سیمه کې د تهران ملاتړي ډلې به د اسرایلو پر وړاندې په شا تګ ونه کړي. او یوه ونه چې منځنی ختیځ بشپړې جګړې ته لا نور ورنږدې کړ. منځنی ختیځ په تیر یو کال کې ګڼې لوړې ژورې او له خطر ډکې شیبې کتلي، خو همدا تیره اونۍ پکې له ټولو ډیره خطرناکه وه. اوس هم بشپړ خبرونه په سر کې د یو ډیپلوماټ خبريال هغه سړی ته سر ورکار کوي چې د تیرې وونې پکې منځنی ختیځ په بشپړ ډول جګړې ته ورنږدې یاد شوی دی. منځنی ختیځ په تیر یو کال کې ګڼې لوړې ژورې او له خطر ډکې شیبې کتلي، خو د تیرې وونې پکې له ټولو ډیره خطرناکه وه. میوند دریځ په خپل غږ دا مستند راپور چمتو کړی. تیرو اوو ورځو کې اسرائیلو د حزب الله مشر حسن نصرالله وواژه. بیا یې د لبنان په سویل کې ځمکني عملیات پیل کړل او ورپسې ایران پر اسرائیلو شاوخوا 200 بالستیک توغندي وتوغول. د امریکا په مشرۍ لویدیځ او سیمه ځواکمن هیوادونه د کړکېچ کمېدو لپاره فشارونه راوړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا هم په سملاسي ډول د تربګنیو د پای ته رسېدو غوښتنه کړې او د نړۍ اوو سترو اقتصادي هیوادونه هم چې امریکا، برطانیه او جرمني هم غړي هیوادونه دي پر زغم ټینګار کړی دی. خو دا هڅې تر اوسه ناکامې دي او داسې ښکاري چې منځنی ختیځ د یوې تمام عیاره جګړې په درشل کې ولاړ دی. د لبنان پلازمینه بیروت کې له لمر پریواته وروسته د ګڼو درنو چاودنو غږونه واورېدل شول چې د بیروت د سویل په داهیه سیمه کې څو استوګنځي ودانۍ په نښه شوې او ورلاندې ځمکه کې ستره کنده جوړه شوه. بلها ګردونه او لوګي اسمان ته پورته شول چې د ښار له ګوټ ګوټ څخه لیدل اسانه ول. خو تر ځمکې لاندې د حزب الله په یوه ظاهرا پیاوړي پټنځي دغه برید کې حسن نصرالله ووژل شو. دا یو مهم هدف و. کلونه له دې ویرې عام محضر کې نه راڅرګندېده چې برید پرې ونه شي. د نصرالله له وژل کېدو مخکې شاوخوا یوه اونۍ پر لبنان د اسرائیل په پرلهپسې هوایي بریدونو کې له 500 ډېر نور کسان هم وژل شوي وه او تر دغو هوایي بریدونو اونۍ مخکې بیا په لبنان کې د زرګونو بیجرونو او مخابرو چاودنو لږ تر لږه 40 کسان وژلي او همدارنګه په زرګونو نورې بیا ټپیان کړي وه. د حسن نصرالله وژل کېدو د کړکېچ د کمېدو هیلې هم ځان سره تر خاورو لاندې کړي، هغه څه چې تر دې څو ساعته مخکې لا ممکن برېښېدل. خو د امریکا متحده ایالاتونو په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ په څنډه کې وړاندې د 21 ورځني اوربند وړاندیز کړی و او په ملګرو ملتونو کې د اسرائیل سفیر دنی دانون هم ویلي و چې هیواد یې د دغه وړاندیز منلو ته چمتو دی. څو ساعته لا نه و تیر چې د اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو چې د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلۍ ته د وینا لپاره نیویارک ته تللی و، بیرته په بیړه خپل هیواد ته پر لاره و او د ډیپلوماسۍ بریالیتوب لپاره یې څه پاتې هیلې هم مړاوې شوې. له دې 3 ورځې وروسته اسرائیلي ځواکونه لبنان ته ننوتل. هدف یې پر حزب الله د ځمکني یرغل پیل و. د اسرائیل پوځ وویل ځمکني عملیات به محدود او هدفمند وي. په لبنان کې د کړکېچ سازمان وایي تر دې دمه 1.2 میلیونه کسان د جګړو له کبله کورونو پرېښودو ته اړ شوي او لږ تر لږه 10 اسرائیلي سرتیري هم وژل شوي دي.
اسرائیل وایي د لبنان سویل کې د ځمکنیو عملیاتو هدف دا دی چې له دغو سیمو د حزب الله لخوا د اسرائیلو پر شمال د توغندیو او ډرونونو د برید کولو وړتیا وځپي. حزب الله د غزې جګړې له پیل راهیسې په تیر یو کال کې نږدې هره ورځ د اسرائیل پر شمالي سیمو د توغندیو بریدونه کوي. اسرائیلي ځواکونه اوس مهال په دوو جبهو کې پر جګړو بوخت دي، غزه او لبنان. هغه څه چې په تیرو څو لسیزو کې بیلګه نه درلوده. د حزب الله او اسرائیل ترمنځ وروستۍ جګړه په 2006 کال له کومې مشخصې پایلې پرته د ملګرو ملتونو د 1901 غڼه پریکړه لیک له صادرېدو سره پای ته رسیدلې وه. په دغه پریکړه لیک کې ویل شوي و چې حزب الله باید خپل ځواکونه د لبنان له سویله وباسي، خو دا کار ونه شو او د ایران له ملاتړه برخمن حزب الله لا پسې پیاوړی شو. اسرائیلو که څه هم نه دی ویلي چې غواړي حزب الله په بشپړ ډول د لبنان له سیاسي صحنې ورک کړي، خو جوته ده چې د ځواک کمولو ته په جدي ډول هوډمن دي. ظاهرا داسې ښکاري چې اسرائیل په تیرو 2.5 اونیو کې د دې ډلې خلاف له حیرانونکو بریاو وروسته اوس لوی هیلې لري. اوس یوه ورځ وروسته په ځایی وخت د ماښام شاوخوا 20 دقیقې 10 میلیونه اسرائیلیانو په بیړه ځانونه تخلونو یا پټنځایونو ته ورسول. ایران د دغه هیواد پر لور نږدې 200 بالستیک توغندي ور وتوغول. د اسرائیل دفاعي سیستمونه فعال شول او د امریکا او برتانیا په څیر متحدانو یې هم دفاع ته ور ودانګل. د اسرائیل پوځ وویل د توغندیو لویه برخه شنډه شوه، خو ځینې د دغه هیواد په مرکزي او سویلي سیمو کې ولګېدل. د دغه برید له کبله یوازې د یوه سړي د وژل کېدو خبر ورکړل شوې چې هغه هم د اشغال شوي لویدیځې غاړې یو فلسطیني وګړی دی. په داسې حال کې چې په سیمه کې د ایران تر ټولو ستره پراکسي یا نیابتي ډله د اسرائیل تر شدیدو ضربو لاندې ده. تهران دې پایل ته رسیدلی چې د مخکې د مخنیوي اقدامات په توګه باید د اپریل د میاشتې له برید څخه ستر ګام واخلي. په غالب ګمان همدا لامل و چې دا ځلې په برید کې بالستیک توغندي ډېر و او له مخکې خبر هم نه و ورکړی. دا برید که څه هم له یوې نندارې او سمبولیک ګام راخوا و، خو داسې نه برېښي چې ایران د یوې تمام عیار جګړې ته لیوالتیا ولري او دا کار ډېر عجب هم نه دی. تهران پوهیږي چې که بشپړه جګړه پیل شي نو بایلونکی دی او ماته به هم ډیره بده ماتې وي. ان ښایي د اوسني اسلامي جمهوریت د پایلامه هم وي. اسرائیل چې لویدیځ کې ځواکمن متحدان لري او په منځني ختیځ کې ځینې ګاونډیان هم لیواله دي چې د ایران د توغندیو په دفاع کې ورسره مرسته وکړي، اوس یو سیمه ییز زبرځواک دی. ایران له خپل واقع اقتصاد او داسې حکومت سره چې ان په کور دننه هم ډیر محبوبیت نه لري، د اسرائیل د سیالۍ نه دی. دا هیواد پر دې سربیره داسې پیاوړي متحدان نه لري چې د دغه احتمالي ټکر او تقابل پر مهال مرستې او دفاع ته ور ودانګي. د ایران مذهبي مشر آیت الله علي خامنه‌ای که څه هم پرون د جمعې د لمانځه خطبه کې پر اسرائیل لفظي بریدونه وکړل، خو ایران پر دې پوهیږي چې اوږدې مودې لپاره د دومره لوړې کچې کړکېچ د غځولو توان لري. خو د لبنان حزب الله د سختو ګزارونو له خوړلو سره ژمنه کړې چې جګړې ته به دوام ورکوي. تاریخ هم ښودلی چې اسرائیل لپاره لبنان ته ننوتل اسان، خو بیرته راوتل ترې ګران پرېوځي. بل پلو سیمه او نړۍ له تېرې سې شنبې ورځې څخه دې ته هم منتظر دی چې اسرائیل به د ایران باندې برید ته څه ډول ځواب وایي. د امریکا ولسمشر جو بایډن وایي هڅه یې کړې چې اسرائیل لږ تر لږه د ایران پر اټومي او نفتي تاسیساتو له بریده راوګرځوي، خو داسې نه ښکاري چې اسرائیل دې له سخت غبرګونه ډډه وکړي. د بنیامین نتنیاهو له ځینو وروستیو بیانونو ان دا نښې نښانې هم ښکاري چې ښایي ایران کې د رژیم بدلولو په فکر کې وي. په هر ډول دمګړۍ د اسرائیل اهداف له خپل ګاونډ سره تړلي بریښي. په غزه کې بشپړه بریا او د شمالي پولو اوږدو کې د حزب الله د ګواښونو له منځه وړل. اسرائیلي مشران وایي هیواد یې اوس مهال په ګڼو جبهو کې پر جګړه بوخت دی. بنیامین نتنیاهو د دغو جبهو شمیر ویادوي: غزه، لبنان، لویدیځه غاړه، یمن، سوریه، عراق او ایران. دا سمه ده چې په تیر یو کال کې له دغو ټولو لورو په اسرائیل څه ناڅه بریدونه شوي، خو په عراق او سوریه کې ایران ته نږدې ډلې تر اوسه رښتینی ګواښ نه دی کړی. خو دا خبره ده چې تر اوسه منځني ختیځ کې تمام عیاره جګړه نه ده پیل شوې، خو که دغه ټول لوري اړخونه خطر احساسوي نو ویلی شو چې د غزې جګړه پام وړ ځایونو ته غځېدلې ده.
پاکستان کې مظاهرې د اسلام آباد د امنیت لپاره پوځیان استول شوي. د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د تحریک انصاف ګوند له پراخو لاریونونو وروسته حکومت له پوځیانو غوښتنه کړې چې په اسلام آباد کې امنیت ټینګ کړي. په اړه نور معلومات د نصرت الله سیال په دې راپور کې اورو. دا غوښتنه داسې هم مهال هم کیږي چې ټاکل شوی په دغه ښار کې د شنګهای سازمان غونډه هم جوړه شي. ټاکل شوی په اسلام آباد کې شنګهای سازمان د 3مه غونډه د اکتوبر پر 15مه پیل شي چې د هند لومړی وزیر هم پکې ګډون کوي. د کورنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویل شوی چې حکومت د اکتوبر له 15مې تر 18مې پورې اسلام آباد ته د پوځیانو استول منل شوی. هممهاله د پاکستان تحریک انصاف ګوند په لاهور کې د لاریونونو خبرداري ورکړ. پولیسو لارې بندي کړي او په سړکونو یې کانټینر ځای پر ځای کړي. د تحریک انصاف یو مشر حماد اظهر په خپل ایکس پاڼه لیکلی چې اسلام آباد کې لاریون به دوام لري. د دې ترڅنګ سر له اوسه د پنجاب په ټولو ضلعو کې د لاریونونو د پیلولو اعلان هم وکړ. هغه زیاته کړ چې د لاهور په لاریون کې به د لاهور او شاوخوا سیمو خلک ګډون وکړي. د پنجاب په نورو ټولو ضلعو کې سر له نن څخه د لاریونونو غږ کیږي. بلخوا تحریک انصاف وایي د الیامین ګنډاپور پر کاروان اوخ کې بهون کې غاز کارول شوی. د تحریک انصاف یو بل مشر او وکیل سلمان اکرام راجا په یو ویډیویي پیغام کې خپل غړو ته ویلي چې لاریون زموږ او ستاسو حق دی او دا لاریون هغه مهال فرض ګرځي چې د اساسي قانون د تعدیل له لارې ازادي سلب شي. په یو بیان کې پی ټی آی ویلي چې مسلم لیگ او محسن نقوا باید پوه شي چې دوی په سوله غوښتونکو پاکستانیو برید کوي. د دوی شرمناکه کړنه به د پی ټی آی مخه ونیسي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوا ویلي د هغه کسانو سره به سخت قانوني چلن وکړي چې د په وینا له قانونه سرغړونه کوي. بلخوا چارواکي وایي چې د پی ټی آی د غړو لخوا پر پولیسو د ډبرو ګزارونه شوي دي. ریپورتونه وایي تر اوسه لسګونه لاریونیان نیول شوي دي. د یادونې وړ ده چې اسلام آباد ته د تللو ټولې لارې بندې دي او د لاریون لپاره د ورغلو کاروانونو د مخنیوي لپاره ډیر خنډونه جوړ شوي دي. د ښار په ډیرو برخو کې د ګرځنده ټلیفون خدمات هم بند شوي دي. رسنیو سره خبرو کې الیامین ګنډاپور ویلي دي چې زه د خلکو احساساتو ته سلام کوم. هر څه چې کېږي موږ به د عمران خان په امر پر مخ ځو. ترڅو چې په موږ کې حساب موږ به پر مخ روان یو. نوموړي زیاته کړې ما مخکې هم دا خبره کړې او اوس هم وایم چې زموږ اختیار له عمران خان سره دی. که څوک خبرې کول غواړي نو له عمران خان سره دې خبرې وکړي. له دې مخکې عمران خان له خپلو پلویانو غوښتي و چې اسلام آباد کې سولیز لاریونونه وکړي. وړاندې تر دې د پاکستان مخکینی لومړي وزیر عمران خان پاکستان تحریک انصاف ګوند یعنی پی ټی آی د پلازمین اسلام آباد په ډي چوک سیمه کې یو احتجاجي مظاهره رابللې وه. خو چارواکو نه یوازې ښار ته غځېدلې لارې ور وتړلې بلکې پرون جمعه مخابراتي شبکې هم غیر فعاله کړي دي. بل لوري ځایي پولیسو د عمران خان دوی خویندې علیمه خان او عظیمي خان د پلازمین له ډي چوک سیمې نیولې دي. همدارنګه پولیسو د عمران خان 2 خویندو په ګډون له 100 ډیر کسان نیولي دي. اوس هم څولن خبرونه. د افغانستان لپاره د روسي ځانګړي استازي زمیر کاولوف ویلي روسیا به ډیر ژر د افغانستان د سرپرست حکومت نوم د ممنوعه سازمانونو له نوملړ څخه وباسي. کاولوف ویلي دا پریکړه په لومړوړه کچه نیول شوې او ژر به له ممنوعه سازمانونو د سرپرست حکومت نوم وبوزي. د روسي ټاس خبري اژانس د راپور لمخې زمیر کاولوف ویلي تر اوسه د دې پریکړې قانوني مراحل پاتې دي چې بشپړېدو سره به سرپرست حکومت رسما د روسي ممنوعه سازمانونو له لیست څخه واخیستل شي. چې په بشپړېدو سره به سرپرست حکومت رسما د روسي ممنوعه سازمانونو له لیست څخه وایستل شي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې قزاقستان او قرغیزستان هم د ممنوعه سازمانونو له نوملړ څخه د اسلامي امارت نوم وویسته. د هند بهرنیو چارو وزیر جیشنکر روانه میاشت د شانګهای همکارۍ سازمان په غونډه کې د ګډون لپاره پاکستان ته سفر کوي. رویټرز خبري اژانس ویلي دا په نږدې یوه لسیزه کې پاکستان ته د هند بهرنیو چارو د وزیر لومړی سفر دی او دا سفر به داسې حال کې کیږي چې د کشمیر د شخړې له امله د دواړو اټومي سیالانو ترمنځ اړیکې سختې ترنګلې شوي دي.
د اسلام کلا او تورغونډۍ بندرونو له لارې صادراتو کې زیاتوالی راغلی. د هرات ولایت د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلینو وایي چې د تیر یو کال په پرتله دغه ولایت له اسلام کلا او تورغونډۍ بندرونو څخه په صادراتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. د یاد ولایت د سوداګرۍ او پانګونې خونې اجرایوي امیر محمد یوسف امین ویلي چې په دغه صادراتو کې حیواني محصولات، کرنیز توکي، کورني تولیدات، له کانونو استخراج شوي مواد او نور توکي شامل دي چې ګاونډیو هیوادونو، متحده عربي اماراتو، منځنۍ اسیا او امریکایي او اروپایي هیوادونو ته صادر شوي دي. د لویو لارو امنیت ټینګښت رامنځته کول ښودل شوي دي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویلي چې د روان 1403 کال په وږمې میاشت کې د ټول هیواد په کچه د کانونو پټرولیم سرپرست وزیر د ترکیې له واویا شرکتونو مسؤلینو او د یو کورني خصوصي شرکت له روسي شریکانو سره په جلا جلا غونډو کې د تالاک، مسو او وسپنې، سرپ او جستو په کانونو کې د پانګونې او په افغانستان کې د فلزاتو د پروسس د یوې فابریکې پر جوړولو خبرې کړې دي. او خو په ایران کې یو شمېر افغان کډوال په دغه هیواد کې د دوی پر نامناسبه وضعیت نیوکې کوي. د دغه کډوالو له ډلې یو شمېر وایي چې د دغه هیواد په ځینو ولایتونو کې د نیول کېدو او د کار د نه پرېښودو په ګډون له بېلابېلو ننګونو سره مخ دي. د ریفلیکشن افغانستان یوټیوب څخه له دې ساعت وروستي خبري مسایل همدومره وو. له تاسې ټولو په ډېرې مننې سره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.